بلخ کې د ژبژغورنې ملي څانګې مسؤل عبدالباري جبرخیل او د دغې څانګې نورو غړو د پښتون نړیواله ورځ ونمانځله. یاده ورځ چې د کلتور وزارت سره په همغږۍ ونمانځل شوه، د کلتور ریاست تالار کې د کلتور رئیس، د احمدزیو کام رئیس او ځینې نورو قومونو او شوراګانو رئیسانو او مدني فعالانو پکې ګډون کړی و. یعنی د تیرو وختونو په پرتله ځوانانو ډیره یعنی هڅول شوي دي، مینه پیدا کړې ده چې په داسې غونډو کې ګډون وکړي او داسې غونډې جوړې کړي. او زه په دې هیله یم چې ورځ تر بلې د ځوانان وهڅول شي د لوړو چارواکو لخوا او د سترو بنسټونو لخوا داسې خپرونو ته یعنی زمینه ورته مساعد شي چې دوی ګډون وکړي او د ژبې د پالنې په هکله او همداشان هره ژبه وي، که پښتو وي که فارسي وي، یعنی هر ژبه وي باید ژبې ته وده ورکړل شي. دا زموږ یو تاریخي ورځ ده په سند شمال کې، یعنی اولین ځل دی چې په رسمي توګه موږ لمانځو. دا خصوصا د شمال پښتنو د افتخار ځای دی. په دې خاطر سره موږ لمانځو چې دلته اصلا څو کاله مخکې زموږ حق او حقوق نه چا راکوله او نه چا زموږ حق او حقوق د حق او حقوق په سترګو ورته کتل. په دې غونډه کې په بلخ کې پښتو ژبې ته اړوند خنډونه څرګند شول او ژبژغورنې ملي غورځنګ څخه ویناوالو په خورا درنښت مننه وکړه چې دغه ورځ یې په ښه شان سره په کابو 15 ولایاتو کې ونمانځله. زبان پشتو یکی از زبان‌های رسمی کشور ماست و یکی از زبان‌هایی است که بیشترین گویندگانش در کشور ما در سرزمین ما زیست دارند و همچنان این زبان یکی از زبان‌های خیلی کهن آریایی است و ارتباطش با زبان اوستایی که زبان مردم بلخ بوده و کتاب اوستا، کتاب زردشت و خشور بلخی به این زبان نوشته شده، بسیار نزدیک. د ژبژغورنې ملي غورځنګ هغه بنسټ دی او هغه ستر غورځنګ دی چې د ټول افغانستان په کچه د پښتو ژبې بډایښت لپاره مبارزه کوي او دغه ورځ په افغانستان کې د 100 څخه زیاتو ولایاتو کې ونمانځله. د ژبژغورنې ملي غورځنګ مرکزی دفتر کابل کې دی او مشري ابوبکر ځلاند کوي.